د مولانا فضل الرحمن د اوږدې وینا زیاتره موضوع د فوز سیاسي کردار او پخوانی قبایلی سیمو کې د یوې لسیزې نه زیات وخت اغېستونکي فوځي عملیاتو ګرځول، او وی ویل دوی په دې خبره باوري دي چې فوز سیاسي کردار لري. شاید یا تم نے مجھے نہیں پہچانا، شاید شیاتا سو زنی پی جندلی یا ماتا سو نی پی جندلی، خو ما تا پورا باور دے جتا سو میں پا غور ڈول پی جندلی ہے. زو ستا پڑا رائے ورکولو کی حز دا تردد خکار نیم. تردد نہیں ہے. سیڑون کی وائی دا مولانا فضل رحمان لہجا سخت واو نموڑی دا خپلو خبرو پا آخر کی او ہم ویل چی خبر خوی اردو جب کی اکڑی خو لہجای پختنبا. سیڑون کی وائی مولانا فضل رحمان پا رستیو عام و ٹاکنو کی دا خپل شکست زیموار طاقتور فوزی اسٹیبلشمنٹ گنی، نزک غواری پا احتجاجی جلسو کی دگا حلکی پا نخکڑی. مولانا صاحب غنی چې داغه سره په عامو انتخاباتو کې زیاتی شوی ده، د دې مطلب دغه دی چې د انتخاباتو نه مخکې د ادارو سره ساز باز په نظر باندې راځي چې هغه بیا د نتیجو په صورت کې پورا نه کړی شو. نو همدغه وجه ده چې مولانا صاحب اوس هیڅ مقن پرېږدي چې هغه پر اسٹیبلشمنٹ باندھے ٹکونا اونکڑی جسم پر. سیڑون کی وائی مولانا فضل الرحمان جلسہ پر نہم مئی پر دے غرض ہو دیوا، او دہاغا تقریر سو رز اڑان دی دفوز دوایان بیخی جواب الجواب ہو. چپکی مولانا فضل الرحمان پخوانے قبائلی سمو کی دفوز لخوا د طرح گرے پزد کی دن کی عملیات ہم دخپلو نیوکو لان دی راوستل. خود باجوا صاحب نے مجھے کہا ماتا باجو سے پخپل اوائل منگ ازغنتار لگا ولی دے حس سوک اس ندل ترات للیشی او نحل تت للیشی سلویغ زر کسان حل تا لارل شلکا لحل تا او جنگ دل او بیا استاسو لگا ولی شوی باڑ وال وزا ولو او واپس راغلو. نن بیا ولی زما جن بخطرہ کدے کچرت تاسو واقعی زما محافظ ہے. اگر آپ میرے واقعی محافظ ہے تو تیر اونۍ د فوج ڈی جی ایس پی آر میجر جنرل احمد شریف چودھری مطبوعاتو ته وویل هر ورځ د ترهګرۍ په ضد نږدې سل فوځي عملیات کیږي. سیړونکي وایي مولانا فضل الرحمان ګڼي چې د فوځي اسټیبلشمنټ په ضد سخت دریځ به یې بایللې سیاسي طاقت بیا وګټي. دې وخت کې د خلکو ذهن ته هم اپیل کوي دا خبر، او که زه په ډېر اسان الفاظو کې ووایم نو په دې وخت کې انټي اسټیبلشمنټ بیانیه چې ده نو دا خلک خوښي، او مولانا صاحب هغه د اولس د مزاج نم خبر دی او د خپل سیاسي ماحول نم خبر دی. ځکه چې د مولانا صاحب چې کوم بیلټ دی چې په کوم ځای کې هغه اثر لري نو هغه زمونږ قبایلی بیلټ دی. سیړونکي دا هم وایي د فوز او د تحریک انصاف ترمنځ په روانه د بیان او دریس کچاله کې مولانا فضل الرحمن میدان ته را دانګل به د هیواد سیاسي او ټولنیز ماحول نور هم تاوجن کړي. جمعیت العلماء اسلام هم له دې احتجاجي جلسو مهمه ناره فیصلې په ایوان کې نه میدان کې ګرځولې ده. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.